له برید دو ورځې وروسته تیره شپه د امریکا ولسمشر جو بایډن اعلان وکړ چې امریکایي ځواکونو په کابل کې د یو هوایی برید پر مټ د القاعده شبکې رهبر منال زواهری وژلی دی. بایډن وایي د تیرې شنبې په ورځ دغه هوایی عملیات د ده په لارښوونه ترسره شوي چې د القاعده شبکې رهبر منال زواهری پکې وژل شوی دی او نوموړی هغه څوک و چې د امریکا پر سوداګریزو برجونو د سپتمبر د 11مې په برید کې لاس درلود. The United States successfully concluded an airstrike in Kabul, Afghanistan that killed the emir of Al-Qaeda. د شنبې په ورځ زما په لارښوونه متحده ایالاتو په بریالیتوب سره په کابل کې یو هوایي برید وکړ چې د القاعده رهبر یمن الزواهری پکې وژل شو. الزواهری له اسامه بن لادن وروسته د القاعده مشر و او تل به له اسامه سره یو ځای و. هغه د سپتمبر میاشتې د 11مې نېټې برید کې هم ښکېل و او د هغو بریدونو مسؤول و چې د امریکا په خاوره کې څه کم 3000 کسان ووژل. اسلامي امارات بیا په دې تړاو په یوه لنډه اعلامیه کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکو برید په کلکه غندلی او دا یې د دوحې له هوکړې ښکاره سرغړونه او د ټولو نړیوالو اصولو خلاف کار بللی دی. اسلامي امارات وایي د امریکا دغه ډول کړنې د تیرو شلو کلونو ناکامې تجربې دي او تکرار یې د کابل، واشنګټن او سیمې د ګټو خلاف عمل دی او رامنځته شوي فرصتونه به زیانمن کړي. دا برید که په هر پلمه شوی وي د افغانستان اسلامي اماراتي په کلکو ټکو غندي او د نړیوالو اصولو او له دوحې تړون ښکاره سرغړونه بولي. دا ډول کړنې د تیرو شلو کلونو د ناکامو تجربو تکرار او د امریکا د متحده ایالاتو افغانستان او سیمې د ګټو خلاف عمل دی او د داسې کړنو تکرار به یې شته فرصتونو ته زیان واړوي. خو برعکس بیا امریکا پر امارت تور پورې کوي چې د دوحې تړون یې نقص کړی دی. د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایي په کابل کې د القاعده شبکې رهبر ته پناه ورکول د دوحې تړون نقص او له نړیوالو سره د طالبانو د هغو ژمنو خلاف کار دی چې د افغانستان له خاورې به نورو هیوادونو ته ګواښ نه پیښیږي. په کابل کې د القاعده شبکې رهبر ته پناه ورکول د دوحې هوکړې او د اسلامي امارت د هغو مسلسلو ژمنو چې نړیوالو سره یې کړی وي چې د افغانستان خاوره به د ترهګرو ډلو له لوري د نورو هیوادونو پر ضد نه کارول کیږي ښکاره نقص دی. ورته مهال تحلیل کوونکي وایي دواړه خواوې دوحې تړون ته ژمن نه دي پاتې شوي او د سولې دغه هوکړه له هغې وروسته نقص شوي چې د وخت حکومت مذاکراتو پر ځای وپرځېد. اوس چې د دغه تړون یو لوری پخوانی افغان حکومت و او حضور نه لري نو د دوحې هوکړې هم خپل ماهیت او ارزښت له لاسه ورکړی. د دوحې تړون په 15 د اګست تیر کال کله چې طالبانو ټول افغانستان په نظامي ډول باندې یعنی په زور باندې ونیو د دوحې تړون خپل ارزښت، ماهیت او کیفیت له لاسه ورکړ. د دوحې تړون تر ډېره بریده پورې د سولې تړونو په صورت کې چې دلته یو افغان حکومت او د افغان حکومت او د طالبانو ترمنځ او د نړیوالو ترمنځ یو درې اړخیزه تفاهم او یا هم پرمختګ ته لاره ګودره جوړول داسې اوس طالبان واکمن دي او کوم بل افغان لوری نشته. د دې تړون ماهیت او د هغه د عملي کولو په برخه کې لارې چارې میکانیزمونه هغه خپل ارزښت له لاسه ورکوي. د تیرې شنبې په ورځ د کابل ښار په شیرپور سیمه کې پر یو کور راکټي برید وشو چې په لومړیو کې د دغه برید څرنګوالی څرګند نه شو او هماغه ورځ د کورنیو چارو وزارت اعلان وکړ چې د شیرپور سیمه کې پر یو کور راکټ لګېدلی دی او چاته پکې زیان نه دی اوښتی. پوره 11 کاله وړاندې ورته پیښه په پاکستان کې هم وشوه چې هماغه مهال د امریکا ځانګړو ځواکونو د یو لړ استخباراتي عملیاتو په ترڅ کې د القاعده شبکې پخوانی رهبر اسامه بن لادن د پاکستان پای بټ آباد سیمه کې پاکستانی پوځ مرکز ته څیرمه په یو کور کې وواژه.